څومره ښه شاعران پیدا کړي، څومره ښه شاعران پیدا کړي، د مروتو خاوره څومره قیمتي ده. ګرانو کتونکو، زه رحمان ګل مروت سندرغاړی او ما سره ناز ګڼ شمېر ملګري شمیر خټک ګنډیروال، اسماعیل حیات بی او سره نور په دې هیله ناست یو چې خپل ملګري سره راټول شوي او ګپې شپې لګو. مونږ سره ناست دی لایق زمان صدف صاحب چې زمونږ فخر دی، زمونږ ویاړ دی. بس د ملګرو خواهش وکړو چې یو څو دنه هغه اورو، غزل ونه اورو. نو لایق زمان صدف صاحب ته موږ خواست کوو چې مونږ سره یو څو کلامونه شریک کړي. ډېره مننه، مهرباني. اول خو زه شمیر صاحب ته او د هغو ملګرو ته هرکلی وایم چې هغو سره نورنګ ته راغله. زمونږ میلمانه دي، زمونږ ګران دي، زمونږ ځانونه دي. د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي ارشاد چې دوه شعرونه دي رحمان ګله چې اوف غریبۍ وینې مې در وچې شوې. اوف غریبۍ وینې مې در وچې شوې. اوف غریبۍ وینې مې در وچې شوې، و بې وسۍ وینې مې در وچې شوې. اوف غریبۍ وینې مې در وچې شوې، و بې وسۍ وینې مې در وچې شوې. خوب में पसंगल का लग दमा में का، خوب में पसंगल का लग दमा में का، वो जिंदगी वीने में दर خوب में पसंगल का लग दमा में का، वो जिंदगी वीने में दर वो प्रेम एक द चिलार शम द मंजल फलोर, प्रेम एक द चिलार शम द मंजल फलोर, वो नाकामई वीने में दर प्रेम एकदा छिलार शम द मंजल फलोर, वो नाकामई वीने में दर غزل مطلع ده ارشاد چې د یار چشمان ما ته مزه راکوي، د یار چشمان ما ته مزه راکوي، دا قاتلان ما ته مزه راکوي. د یار چشمان ما ته مزه راکوي، دا قاتلان ما ته مزه راکوي. او پرېږده چې مړ دې په ارمان کې شمه، پرېږده چې مړ دې په ارمان کې شمه، د تا ارمان ما ته مزه راکوي. پرېږده چې مړ دې په ارمان کې شمه، د تا ارمان ما ته مزه راکوي. او راشه په غاړه که دا ډېر تاویزان، راشه په غاړه که دا ډېر تاویزان، ډېر تاویزان ما ته مزه راکوي. راشه په غاړه که دا ډېر تاویزان، ډېر تاویزان ما ته مزه راکوي. او یا خدایا ما بې د یارانو مکې، یا خدایا ما بې د یارانو مکې، خدایا یاران ما ته مزه راکوي. یا خدایا ما بې د یارانو مکې، خدایا یاران ما ته مزه راکوي. او چې پوهه ولري او پوهه درکړي، چې پوهه ولري او پوهه درکړي، داسې پوهان ما ته مزه راکوي. چې پوهه ولري او پوهه درکړي، داسې پوهان ما ته مزه راکوي. او مقطع ده اخرینه چې صدفه ډېر کله غمونو ډک دی، صدفه ډېر کله غمونو ډک دی، ګران پاکستان ما ته مزه راکوي. صدفه ډېر کله غمونو ډک دی، ګران پاکستان ما ته مزه راکوي. مهرباني. ډېره مننه صدف صاحب، ډېر ښکلي شعرونه. صدفه ډېر کله غمونو ډک دی، ګران پاکستان ما ته مزه راکوي. ملګرو بس دا زمونږ یو څو منټه تاسو سره مخامخ وو، او که موږ نه څه غلطي شوي یا داسې موږ څه هغه کړي هغې معافي غواړو. ډېره مننه.